سلامونه او احترامات ملګرو دا د اوکلند نهنګا نیوزیلند سهر دی مل مخلصوم نه دکړي زتا سره یو ډیرا نوې یو بلا قصه شریکوما یو ډیفرنٹ سټوري دا کله چې منګا سهر پاسو په نهنګا نیوزیلند کې منګ چې کوم ټیم دی دلتا وقارتل سیب دی ډیر محترم هارون پختون دی ډاکټر کرن دی زیما او زمنګ خټک سیب دی منګ ترلته یو کور راکړ شوې دی او پاغه کې مشتاق یو ځوان اوسېږي دغه مشتاق چې دی د پخپل باندې ویډیو ګرافر دی خو ما چې دا ستوري ولیدا تاسو یقین وکئ زما بالکل دا ذهن او سوچ د جمود ښکار شو په دې ځای باندې دغه مشتاق چې دی د لک ډیفرنٹلی ایبل هم دی خو دی هر سهار پاسی د دغه پوره کور چې دا ډیر انوایرنمنت فرندلی کور دی په دغه کور کې نسیخ شته نسی مړ شته نه ډیر داسې کلک دی دا د لرګونه د تختونه جوړ شوی دی او د نیوزیلند پوره فریم ورک کوم داسې دی چې دلته کورونه چې جوړیږي نو هغه ډیر ماحول دوسته کورونه وي دی هر سهار پاسي دغه کور په خپله باندې جارو کوي ویکیوم ورته وایي هوا په هغې باندې دا پوره کارپیټې پاکې کي بیا دلته چې کوم لاندې ځای دی نو هغه داسې په وایفر باندې پاک کي یو میز دی د هغې نه ګیر چاپېره کورسۍ کې دي په هغې باندې ناشته برابروي خو نن سهار چې موږ راپاڅېدو نو ما وکاته چې وقارتل صاحب زموږ ډېر محترم رباب نواز لګیا دی هغه ورسره په کچن کې لوښي وینځي بیا زه راغلم په خپله باندې نو ما هغه ویکیوم راواغست ما وی راشه چې دومره دیو دا کار کوي نو ما ورسره هم هغه کارپېټ صفاکول شروع کړه ګورئ دا یوه خبره ذهن کې کېدی په ژوند کې که تاسو پرمختګ او برمختګ غواړئ نو په معاشره کې به د ایکویلیټي په بنیاد باندې کار کوئ دلته په ښځو باندې هغه کارونه نشته دی چې بچی به هم ساتي جارو به هم وایي پخلی به هم کوي لوښي به ومینځي لانډري به هم کوي جامې به ومینځي او د ژوند چې ستا د ټولو نه کومه ښایسته ملګری وي هغه کارونه خوار وزاره کي نو د هغې به په مخ کې نه هغه تازګي د هغې به نه په ذهن کې هغه فرش نیسي نه به د بچو ښه تربیت وشي په کور کې اړې ګړې سفوکیشن خفه کیږو به نه خو رښتیا خبره هم دا ده چې موږ په زیاتره توګه زموږ مېرمنې زموږ په چاپیرچل کې ښځې هغه نفسیاتي بیمارانې دي هغه نفسیاتي بیماري منتقله شي موږ ته بیا زموږ بچو ته بیا نسلونو ته او موږ د معاشرې هېڅ په کار رانه شو مشتاق جان له به راشه مشتاق جان څنګه چل دی کار هم کوه خبره هم کوه داسې چل دی چې دای پیغمبر سنت دی تاسو خپلو ښځو نه ماشینان جوړ کړي دي بس هغوی ته هر شی ورولو بس ورته هیڅ څه کوئ خو داسې خبره ښه خبره نه دی ویلې هغې ته هم په کار دی رست دی هغه هم یو انسان دی چې هغه خپل کور پرېږدي دا دپاره راشي تا کور ته مور پلار درته پرېږدي په کار دی چې ته هغه عزت ورکړي خوراک هم ورته خبر کړي عزت هم ورته ورکړي جامه ته هم خبر کړي او ذهني سکون خو موږ ته خو ځان بد ښکاري ښځې سره په کار کولو یا چای پخولو یا چې کوم دی نو کونډۍ سمڅۍ کولو دې باندې خو پښتانه ولکم خو وایمه چې مازغه منالي پښتنو ته په کار دی چې که خدای منوي نو د خدای چې کوم شریعت خدای ته راپه راغلی دی اسلام راغلی هغه باندې عمل وکړئ په کار دی تاسو او دا وګوره دا انګریزان دي دوی نه مسلمانان دي نه اسلام مني نه اسلام څه کار ته خو بیا دم کارونه چې کوم دي برابر کوي ښځه ښځه کار کوي سړی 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 ورته کله کوکینګ کوي کله ورته ښځه کوکینګ کوي چې څوک ستړی نو بل ورسره مدد کوي چې نن مخیا خبره خو دا دي چې تاسو ته په کار دی کې سخانه کې که تاسو روټۍ خوړلي دي نه ټوله میل دي میل دي نو په کار دی تاسو خپلو کورونو کې خپلو ښځو ته روټۍ موټۍ پخولی څنګه راغستې وا او بیسن کې دې څه کار شروع کړی دی دلته پرې کچن کې نو څه دا هر سهار راپاسې کنه دا نن داسې جذبه کې رالی هر سهار خو نه نن مشتاق جان ځان له لګیو ماته هم داسې لګ سیالي راله ما چې اوس څومره خوند کوي ماته یې خو ډېره مزه راکړه زه په خپله چې راپاڅېدم ستا دا لوښي دل چې مې ولید نو ما هم هغه د جارو والا د ویکیو هم راواغستبله څه پکې وو که نو دا خو داسې ده چې ما خو څه لږې ډېرې مسافرې کړې دي بله د مور سره زه عموماً چې راپاسم ما چې هغه په هر ویکیو والا کې دلته ملګري شته دی مونږ داسې سر جګه نه شته دی خو هغه دلته د یو خو د دې ځای نو چې کوم دی د هغه رولز داسې چې انسان ته ځان ملامت ښکاري چې باید ځان وکړم دلته مې بعضې رولز داسې دي ډېر زیات وخت چې کوم خلک په کوم پلیټ کې یا په کوم
کپ کې سفرا کې سوق کې نو ما غټم راشي غوې ان صفای کې ما نه پلم ډیر زیات خوند راکوي بدلونه دل دا داسې دي چې هغه مونږ دلته دې خلکو نه او په پوره ژوند کې دا بدلون راوستې شي ژوند اسانې دیم شي مونږ د کچن کې لږ ډیر کار وکړو دا لوخي موي دل نو یقینو کې داسې او به نا کچن څومره ښکلې کچن دی بهر تاسو ګوره آی های چې داسې کچن شي هغه شین کې دا خارجان ته لګولو چت نزه باز ټیم چم پکې کوم کور کې دا چې د موږ ژوند داسې دی چې اکثر د شپې نه وخت راځو کور په زما غادل ته زموږ غنان رونه وته مېرمن مې موږ اکثر موږ کور والا وایو او کور ودان زما مېرمن د دمې نو زینا په سم ځان له باندې خپل کوم خو خوند راکې ډېر لوی خبره ده خاطر منو دغه کار کول چیرې دا یو څه ذهن کې کېده دا زمونږ پر ذهنونو کې اساس څه چیز نهسته چې چرته د خزو سره مونږ لاس اخلاص وکړو کارونه وکړو نو چرته پښتو به کمزوري شي یا غیرت دا سی بیخی هم نه ده دا د پیغمبر پاک صلی الله علیه و آله وسلم په خپل باندې حکم دی چې د خپل بیبیانو سره میرمنو سره خسلو کوي دا غو سره لاس اخلاص کوي دغه سی الله پاک په خپل باندې زې په زې دا فرمایلی دی چې ما انسان احسن تقویم پیدا کړی دی نو انسان خزم دا وسړی هم دی خو زه به داسې ورځم ورورو دا هغه ښایسته خونه ده چې مونږ ته راکړی شوې ده استاد جی هغه ځای کې ځان له پاتې کیږي بلکې ما استاد جی یو ځای پاتې کیږو سلامونه سلامونه دلته هارون جان پروت دی دا تاسو ګورئ داسې ښایسته ماحول دی او دا چې کله دا پردې مردې لرې کړي نو بیا دا پته لګي بهر سهار کې هر سهار نری باران او ارون جان هم راویښ شو ارون جانه په موږ د ډېر کارونه وکړه د بلا بچی تو دوی څنګه یې زړګی ښه خوشحاله سو کاله راویښ شوې او ستاسو ښایسته ښایسته خبرې مې واورېدې خوشحاله اوسې زړګیانو څنګه یار ما خو اتل جان ولې ډېر خوشحاله شوم داسې موټیویټ شوم هغه لوښي وینځل سهار کې یاره مشرانو خبره کړې په کار کول انسان ښه ښکاري او داسې ناستې نه د خان بېګار ښه دی دا هم متل دی او بالکل او بیا دلته کې کار کول دا دې ملکونو کې کار کول چې کوم دی نو لکه دا لازمي وي چې سړی وکړي ډېر خبره هغه بدې ښکاري ملګرو بس په دې به دا خبره راټوله کړو نیوزیلینډ یو وړوکې غوندې جزیره ده نه پکې دومره وسایل شته دی نه دومره ریسورس شته دی خو د نیوزیلینډ د پرمختګ یوازینۍ خبره داره چې هر څوک کار کوي ښځه سړی ماشوم لوی او زمونږ که پرمختګ موږ نه کوو باوجود د سیندونو غرونو وسایلو نیچرل ریسورسز وجه دا ده چې یو سړی کار کوي او اته کسان یې څټي نو دا کار به بیکګراوند شي په هر حال دغه نننی ولاګ په دې جذبه باندې و چې موږ چې په کوم ځای کې پاتې کیږو دا ښایسته ماحول تاسو کتای شئ دا په انسانانو ښایسته دی دلته خلک کارونه کوي نو دغه زیره د خلکو دا سلسلې ډېرې ښکلې روانې وي په هر حال خوشحاله او بریالي راته اوسئ هره ښه خبره چې دلته مونو در شریکو بئ چې ولس ته یې ورسئ ګیر شوی مقرر ځه کلون مې ونه خوړه رو نه کلون وکار دی ډبي کې چولو دا دی دا پکې ور واچوي مړه زنده‌باد زنده‌باد درجار وقاره تنه چار شو پراټه دونه دې ګم شو پراټه یې سره ګنو نه برابرې پراټه وکړ وې دې پراټه برابر وکړ خټک څه بو سدي اومليټ دې سدي ګیر شوې انده نه دې ګم دې ورې نو ناسو